الله اکبر. د خلکو د سوات په خوازخیله کې د کندهار د پولیسو مشر جنرال عبدالرازق، د ولایت د استخباراتو مشر عبدالمؤمن حسین خیل او په هلمند کې د ولسي جرګې نوماند عبدالجبار قهرمان د جنازو غایبانه لمونځ وکړ. د یکشنبې په ورځ د پښتونخوا ملي عوامي ګوند د سیاستوالانو او فعالانو د جنازې تر لمانځه وروسته د افغانستان د ولسي جرګې تر انتخاباتو مخکې او د انتخاباتو پر مهال د بریدونو غندنه وکړه. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند یوه ځایي مشر مختیار خان یوسفزي په وینا کې وویل د اکتوبر پر 20 افغانانو ثابته کړه چې نه ویریږي او د ولسواکۍ ملاتړ کوي. افغانانو ثابته کړه په میلیونونو خلک راووتو چې سټیشنونو ته لاړو، کوم ځای چې د دوی وسو له پاسه د ګولیو باران ورېدو، لاندې خلکو هېڅ پروا نه کوله، خپل وټونه یې ورکول. افغان چارواکي وایي د اکتوبر پر 18 د کندهار د والي یوه ساتونکي تر امنیتي غونډې وروسته پر جنرال عبدالرازق ډزې وکړې چې پکې نوموړی د ولایت د ملي امنیت مشر او د ملي ټلویزیون یو خبریال ووژل او د والي زلمي ویسا په ګډون یو شمېر کسان ژوبل شول چې پکې 2 امریکایان او د ناټو یو قراردادي هم شامل ول. تر دې مخکې د هلمند د خلکو پارلماني استازی عبدالجبار قهرمان د انتخاباتي کمپین پر مهال په یو برید کې ووژل شو. وسلوالو طالبانو د دواړو حملو ذمهواري منلې ده او افغان حکومت وایي چې پلټنې یې کوي.